الرحيم أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. چوټیان نړوان دي چې کوم د درس سلسله وه په هغې کې مونږ دا خبرې کړې وې چې قتال فی سبیل الله د هغې نه بعد د انفاق فی سبیل الله څه شروع شوه څلورمه خو په هغې کې درې بابونه دي. باب اول کے ماویلو ولس احکام تہذیب الاخلاق آغاز ذکر کی چاہ موانے دا عظیمت تی شکست و نرازی چکلتاسو کی دا ولس احکاماتو ورسره می دا ذکر کړو چې لس پلیتای د منافقانو وای او ورسره مونږ دا ویلو دیارلس حکمتونه او علل د ظاهري شکست د احد د اغینا منگا دولس علتنا ذکر کریو دا احد چکم آیات منگا ہوئے تو دیکھے دیار لسم علت ذکر کی قلتم انا حازا سارا نو علل با پورشی بیا خباستونا دا منافقانو دا غینا منگا ذکر کړیو نو آیات نمبر 67 کے قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم اتم خباست د منافقین ذکر کړي بأنهم يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم او بیا آیات نمبر 167 کے لسم خباست او گندگی ذکر کئی دو کفارو او دو منافقین والذین قالوا لإخوانهم وقعدوا لو اطوعونا ما قتلوا. نو عللم پرشو دا احد دا ظاہری شکست علل اغام پرشو دی سرا دا منافقین و اغلس خباساتم پرشو علتنا کستاسو یادی نمام ذکر کرو علتنا سو دولسم علت من ذکر کرو 161 کے دا علتنا نا موانے دا عظیمت دا تہذیب الاخلاق احکام دولس من ذکر کرو وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ دا من ذکر کرو ورسره د امیر درې شرطونه مون ذکر کړو یاد دي دا شرط اول د امیر فبما رحمت من الله لنت لهم شرط ثانی د امیر مون ذکر کړو وما کان لنبی ان یغل
او شرط ثالث د امیر من ذکر کړو لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم. نو دولس موانع د عظمت ذکر شیو دیارلسم ذکر کی پاغ 172 کے الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما اصابهم القرح. دیارلسم چې د الله او د رسول قبولتیا کوي پس دا غینه چې ورته زخمونه رسیدلی خو په خپل زخمونو نه تابعداري کوي په داسې خلکو باندې شکست نه راځي. او څوارلسم په ذکر کی ورپسې په 173 کې الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا. نو څوارلسو اوس ما ته وګوره دستا درس لګي تراغه پورې څوارلسو سره چې درې جمع کې شرایط درنه والله نو هغه شرایط موانع نو څوارلس جمع درې ولس نو ولس موانع د هزیمت هغه مراله ٹھیک سم پوره شو. اولما دیارلسم علت ذکر کوي پدې کې دا احد د ظاهری شکست آیا اوار کلا چورا سے تاستا مصیبت میدان احد کے قد اصابتم مثلها داسی مصیبت چی یقینا رسولو تاسو دو چندا داغے میدان بدر کے تاستا مصیبت راو رسید داسی مصیبت چی یقینا رسولو تاسو داغے دو چند پا میدان بدر کے قلتم نوے تاسو انا حازا دا دکم زائن راغے انا حازا دا مصیبت ولی راغے انا حازا دا مصیبت دکم زائن راغے. اللہ قل ورطوا یا سمانا حاصل دا شو احد کے دا ظاہری شکست پتا صبح نے ذکر آگئے چھے تاسو خبل غلبی تن قتل صرف مغلوبیت تمو قتل او دامو بار بار وے انا حازا انا حازا انا حازا اللہ وے دا ذکر آگے دا شکست تاسو خبل غلبی تن قتل صرف ظاہری شکست تمو خیالو. نو جنگ کے خودوار رضی کلا جیدینو فتح داو کلا شکست ہے نخبل فتح تا دی نکتل او صرف شکست دی قتل. انا حازا دی کول زکدر بانددار آگئے دا ماوتا لسبق رکھی چگور یاد ساتا میدان کے باپا کلا فتح رازی او کلبا شکستو نرازی پا دیبان دے با مسئلے نپریک دے با مسئلہ بکلک الاڑے. قل ورطوایا هو من عند انفسکم ہوا من عند انفسکم وایا چدا مصیبت من عند انفسکم تاسو د نفسونو د طرف نه ده تاسو کې کمزوري راغلي د پیغمبر د طریقې خلاف د حکم خلاف شو. 152 کی ذکر کرنا 152 کے تاویلو کتا تیادی اللہ اکبر رب کریم التدا خبر کروا وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدًا یقینا رشتیا کروا دتا سرا اللہ تعالی وعدہ خبلا اذ تحسونهم کلچے وجلتا سو قتل ولتا سو حواس مو خطوہ ولتا سو دے کافر لارا بی اذنی پوکم دا اللہ حتی اذا پشلتم کو پشل را گئے
وتنازعتم اختلاف راغے پا حکم دا پیغمبر کے وعصیتم او دا فتح دا خودل نباد بیاستاسو خلاف دا طریقے دا پیغمبر راغے فشل تنازع او عصیان دا خبر رالے نو بیا تاسو تا دا مصیبت راغے نو دا مصیبت ہوا من عند انفسکم دا مصیبت ستاسو دا نفسونو دا طرف ندے ان اللہ یقینا اللہ تعالی علی کل شیء قدیر پاریو شبند قدرت والا دے وما اصوابکم دا مصیبت ستاسو مقدرو دا غیر سر لگی یو دا ستاسو دا نفسونو طرف نراغے دویم دا مصیبت جو نو دا ستاسو مقدرو دا ستاسو مقدرو تقدیر کی لکلے ہو ولی راغ دیلا چه منافق او مومن دا پیدا سے لگ گنتی سشی جدا جدا شی دا ما مخینا لکلے ہو چه تقدیر کی دا خبر ہوا چه یو ٹیم پدا سے مصیبت راولم او پدے باندے با منافقان دا مومنان نے جدا کو وَلِيَعْلَمْ اللَّهُ وَمَا أَصْوَابَكُمْ آغا چر سیدلیو تاسوتا یوم التقل جمعانے آغا مصیبت چر سیدلیو تاسوتا فاغا رزبانے چه مقامق شویوے آغا دوڑلی دیو بل سرا میدان احد کے فابِ اذن اللہ اذن قدری مراد دے پس دا پا حکم دا اللہ پا تقدیر دا اللہ تعالی سرو وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ یعلم پا مانا دا یظہر سرا وَلِيَعْلَمَ وَلِيُظْهِرَ الْمُؤْمِنِينَ دے دا پارا چھ ظاہر کی اللہ مؤمنان لرا وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا او دے دا پارا چھ ظاہر کی اللہ آغا کسان لرا چھ منافقت کڑ دے او چویل شو اغیتا راشیتا سو کہ قاتلو جگڑو کئی پلارد اللہ تعالیٰ کے او ویدفعو یا کم از کم دفاعو کئی قالون ویلی دو ویلی دی دیغم اتم پلی تیرالا گورا ویلی گونتے ماتا گورا حاصل دا شو اللہ وی گورا وما اصوابکم یوم التقل جمان فبیزن اللہ دا کم مصیبت چتا اس پراغن ہوا من عند انفسکم چه پشل راغے غیسیان راغے او تنازور آلا دا غید وجہ نراغے خدا پر تقدیر کیوں خدا پر تقدیر کیوں اذن قدریو تقدیر کیوں صدپارا چه منافق دا مومن نجودا کم وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا دا جدا کم او دا کئی اللہ مصیبتون راجی صرف دانا چه آغا زائی کی ہو او دلتا بنی دلتا بام لگ مصیبت راجی قرآن گورا قرآن کریم دا نمونی ذکر کئی ماشاءاللہ سورہ عنکبوت گورا اللہ سورہ عنکبوت گورا دا امتحانات رازی سو مصیبت برازی صد بارا چه منافق دا مومن نجودا شی پتا ہو لگی حلوال خواریو ملگرے دے خوچه سختا کی ملگرے دے او کرنے دے چه سختا نربان دراشی نو بیا منافق ستاخوالا نرازی و کمقل انسان آغا بیا آغا منافق زان ترا نزدی کی اواچه چاور سر پا سختو کی ملگرتیاگانی کڑی نو آغا ملگری آدھا زانا لرے گئی دا دا کمقل انسان نکری او خیار انسان زمونی کو اللہ دے قبر منور کی آغا باوی منگتا بے کل کل خبر کولے وی بچے چاچی در سر دا سلورا نو خوف کلو نو دا بای رینا کچاری دی سڑی لا اللہ وسور کا نو دے با در سر دا روپی خام کئی او چاچی در سر دا سلورا نو بدو کلو دا بام نے روی که دل وس ملاو شو
نو د روپۍ بد تام ناست دی به در سره غم کوي هوښیار سړی چې نو د سخت ملګری پیژني او دا راځي دې لپاره چې ته سخت والا ملګری وپېژنې دا نه چې د سخت جنگ او مونږ همیشه پس پته نشته څه زمونږ د الله رب العزت امتحانات وي مونږ ټولو ملګرو ته هغه ټیم کې یاد شو کشرانو مشرانو ته چې اذا کان له کریهة ادعا لها چې کله جنگي نو بیا مونږ خلکو ته یاد شو چې کله د مزو چرچو دورونه راشي نو بیا هغه جندب را رواني وإذا يحاس الحيث يدعى جنده هغه بیا لګیایي هغه بیا وایي چې مونږ خو داسې داسې او منافق ټیسي لګوي کلک شي او دا الله امتحانات راولي په دې کې وپېژنئ چې زما د سخت ملګری څوک او زما د حلواله څوک راتلل حلواله خو هر څوک راتلل سورة عنکبوت وګورئ احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون آیا خیال دے د خلقوں چې دای به پرې خدای شي صرف پدې چې دای به وایي چې آمنا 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 او دای باندې به امتحانات کړهونه نشي راوستل کېدې نانا دا خیال خطا دے وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ یقیناً ازمائشتون کرو منگا کڑاو نراوستو منگ پمخکنو باننے دیر پارا چه ظاہر کی اللہ ریشتینی او دیر پارا چه ظاہر کی اللہ دروغ جن دا برازی بیا کلا کلا چه دے دا نفس نا امتحان رازی دا نفس نا خواہش نا چه تا دا خواہش غلام گرزی امتحان راشی کنا نہ دا خواہش غلام گرزی کنا دا اللہ دا حکم غلام گرزی دارنگ چه دے بیا با امتحان رازی دا خپلو خپلوانو کورانونا چه تا دا پلار او دا مور او دا رشتہ دارانو خبر منی کدا اللہ خبر منی کلا کلا دی کی ساڑے پساوی یار جی زمان قیدہ خالا خو پلار میں بدتی دے زمان قیدہ خالا جی خو پلار میں مشرک دے انسوکو جی متوایا پلار استا خپلا لار دا دا طریقہ دا رسول اللہ و طریقہ دا حکم دا اللہ کے پلار ملار چکم دنو نمان پلار پا کی بیسی پلار علا پلار دے قدر کو احترام کو چتا تا قرآن و سنت نا اڑی دا پلار نلے دا دشمن دے دا بیا دشمن دے قرآن ڈک پروت دے دارنگ امتحان برازی دا کدی دا مشرانونا او آغا امتحان دا علماء سو ناکار پیران ناکار مولیان دا دونا با امتحان رازی او اغی کے با دا ملگری او دا خپل او دا پردی پتہ لگی او بیا نو صورتنا دا امتحان ذکر گئی اللہ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا او دیرا پارا چه ظاہر کی اللہ آنکا سانو لرا نافقو چه غی منافقت کرے وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا او ویل شو دیتا راشیتا سو قاتلو جنگو کئی پلارد اللہ تعالیٰ کے او ویدفعو یا کم از کم دفاعو کئی زمان لخکر خو سیوا کئی اسلحہ خورا کئی لخکر خورا لسیوا کئی دفاع خو کئی قالو اتم پلیتی ویلیو دے منافقانو لو نعلمو کہ چری منگا عقیدہ لرلے نعلمو پمانا دا نعتقلو کم منگا عقیدہ لرلے قتالا دا جنگ دے چھ آو دا جہاد دے لتبعناکم نو منگا تابداری کڑی وستاسو خو من خو دیتا جہاد نو دا خو فساد دے پخوا ٹیم کے آغا دور کے منافقانو جہاد تا فساد وے اسم منافق جہاد تا فساد وے کلوئی منگا ٹوپک نرافلو من خو با ٹوپک رافلو چہ دا جہاد وقت ویو من تا جہاد خکاری گی من با ٹوپک رافلو
کله وای رجی منګ د پیغمبر په طریقه جهاد منګ د پیغمبر په طریقه باندې غواړو سب ټوپک پکې نه راخلو ولې به ټوپک نه راخلې تورې ته ضرورت راغلی دی توره به راخلې ټوپک ته ضرورت راغلی دی ټوپک به راخلې او که ٹھینگ تا ضرورت راگے و تا سراؤنو ٹھینگ براکلے توپے تا ضرورت راگے نو توپا جیاز تا ضرورت ہونے جیاز کچھ ایٹم تا ضرورت ہونے ایٹم براکلے دا عجیبہ دور دے امریکہ با ٹوپک استعمالی زبا ٹوپک نہ رکھلو او دا امریکی سر بدنے ٹول کافر رضی او اغبا ہر اسلحہ استعمالی کو مسلمان باندے او مسلمان ملک تبر ہے او زبان راکلم مسلمان با جہاد کئی منافق جہاد او ٹوپک او تورے او نیزیتا دا پساد ہوئے لو نعلم قتالا لتبعنا اسم دا چے دا مجاہد اسلحے تا دا مجاہد ٹوپک تا بی دینی او پساد ہوئی نو آغا منافقان خپلا بغیر دا ٹوپک گرلی و توائی توم مراخلا کنا اکلا کلا بدا سے چلو کی چھے بورڈ باندے با جوڑ کی کلاشن کوپ دا پاسا با پی کلم نو کلاشن کوپ نو کا بے پا کلم ماتا کری چیکنی کلم را واقلی یا کلاشن کوپ اوور زوی نو تا سارا چه مخ کیا و رسو پینزل لس گاڑی دا گاڑ روانی دا ٹوپک و سرائی دے ٹول لبال پینے ورکا او مخ کیا رسو روان کا بیا دے ٹول لبال پینے ورکا او مخ کیا رسو روان کا جب دور دیدم اللہ قالوا لو نعلم قتالت لتبعناکم ویلیو دی منافقانو لو نعلم قتالا کہ چرم عقیدہ لرلے پدے دجنگ لتبعناکم تو پساد دے کہ منگا عقیدہ دجنگ لرلے ددے چدا جہاد دینو من بستا سمال کرتیا کڑیوا یا لو نعلم ویمامان ظاہرہ کپوئی دے منگ پا جنگ منگلا جنگ رات لے لتبانا کو منگ بستا سو تابداری کرے وا سوکو جی زدہ تورا نشم چلو لے جی ماں کو ٹولو مر بس بال پینو ارا غستو وزو تورا باندے نا کوئی گم او مانا خود تماچی چل جی نرازی لعنم لو نعلم نرازی جی چلنو کپوئی دے کنا دعوی سلطانی ہوم للکفر رب کریم وی ہوم دا منافقان للکفر کو پرتا فدغا رزمان دے اقرب منهم دیر نزدیو دا نزدی قد دینا للایمان ایمان تا اعتبار دا ظاہر ماتا ہو گورا ہوم للکفر اے ہوم الالکفر لام پمانا دا الہ یوم اذن اقربو منہم اے من قربہم للایمان باعتبار الظاہر لگون تو اس ماتا گورا چلا ہمارا تا کم ٹکی ہوئے ہوم للکفر دا منافقان پا دا غرز باندے پا کمرز چے دیوے منگ دے جہاد تا جہاد نواو دا پساد دے اللہ وی دی پا دا غرز باندے کفر تا دیر نزدیو دا نزدی قد دینا ایمان تا پہ اعتبار دا ظاہر دا خود کفر او دا ایمان پمینستیو لا الہ اولا ولا الہ اولا ایسا خدای دا سے جوانتے رو دای خون دی منافقانو سرو نچکم ننو دا کافرو سرو مزبزبین بین ذالک خوبک مرز جدا کلموے لو نعلم قتالا لتبعناکم ویدا جہاد پساد دے منگا پساد نکو منگا جنگ نکو دی رونو سرا کافرو تے رونو ہوئے او جہاد تے پساد ہوئے
نو دا بېمانا په دغه ورځ باندې د دوی کفر ظاهر شو د دوی هغه کفر چې کومې پټ ساتلی و ظاهر شو په دغه ورځ باندې د ایمان ته نږدې نه وو کفر ته نږدې وو چې د مؤمن ملګرتیا یې نه کوله چې جنګ و د کافر ملګرتیا یې وکړه چې د مؤمن ملګرتیا یې پرېښوده او دې منل او دے پہ جندل چھتا ویدہ چھ یہود ہمارے بھائی ہے اللہ ویدہ غا اصل کافر دے ہم للکفر یومئذن اقرب منہم للایمان چوئی یہود ہمارے بھائی ہیں منکور سر جنگ کولا پساد دے چو وحدت الادیان چگوئی اویدہ ٹول رون دی سکھ میں رور دے ہندو میں رور دے یہودی میں وی رور دے نو بیاوی نصرانی میں رور دے نو پنڈ میں رور دے نو پادری میں رور دے او وحدت الادیان او پساد نکو جہاد کا پساد وی اللہ وی اصلی بیمان دا دے مادا مصیبت دیلا روستا وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا ما مومن ظاہرو مومن چدنو آبد تور لاس کی دیولی او آبد شاہین پشان حملہ کئی پکا پر باندے اللہ الذی نستجابو للہ والرسول من بعد ما اصابهم القرح وینو باندے لت پت صحابہ اگا بیا پکا پر ورزی بیاوم حملہ کئی جہاد نپری دی منافق ویز دیتا جہاد نوام ویدہ کافر دا خوزمنگر رون دی نو سنگ جہادو کو اللہ وی دا مصیبت میرا استا دا منافق چی دا خبر اکڑا چی دا دا ٹوپک او دا توری او دا جہاد دا رونو سر نکوما دا دا وحدت الادیان دا نظریه چی پیش کڑا دا میں در تسرگن کڑا ہم للکفر یومئذن اقرب منہم للایمان اس آغا دور پاتے نشو چھ آغا دور بدائی چھ لا الہ اولا ولا الہ اولا کچھ کافر ترور وینو دا منافق دے چھ کافر سرد توری او دا ٹوپک جنگ نکینو دا منافق دے او چھ کافر سرد توری او دا ٹوپک جنگ کئی دا مسلمان دے دا مسلمان خود ہی کہتا ہم للکفر یومئذن اقرب منہم للایمان یقولون بافواہہم ما لیس فی قلوبہم ماشاءاللہ قرآن چکل دا منافق اپریشن کئی بلکل سراویل تے ہو بس لوڑا کئی ہے یقولون بافواہہم اللہ دا منافقان وائی پخلو خلوبان نے آغا خبریں لیس فی قلوبہم چی نشتے پزرونو ددائی کے تا تا براشی چی منگا تا سریو دائی زڑکی ندی زڑکی آغا کپر دے چی ظاہر کڑ دے پا صورت دا وحدت الادیان کی چی رونو سر جہاد نکو دا زڑکی کپر دے او کپر او ایمان دا پیو زڑکی نے جمع کی واللہ عالم بما یکتمون او اللہ خطوہ دے پاغ کفر دے یکتمونا چپٹئیے دے اللہ ماتے پتہ دا سمرہ بے پٹے